بادرنګ ته په انګلیش کې وایي کوکمبر. اوږې ته په انګلیش کې وایي ګارلک. ادرک ته په انګلیش کې وایي جنجر. آلو ته په انګلیش کې وایي پوټیټو. ټماټر ته په انګلیش کې وایي ټومیټو. مټر ته په انګلیش کې وایي پیز. پیاز ته په انګلیش کې وایي اونین. پالک ته په انګلیش کې وایي سپینچ. ګوبي ته په انګلیش کې وایي ګیبج. مړۍ یا سیب ته په انګلیش کې وایي ایپل. کیلې ته په انګلیش کې وایي بینینا. مالټې ته په انګلیش کې وایي اورنج. امرود ته په انګلیش کې وایي ګواوا. انګور ته په انګلیش کې وایي ګریپس. سټرابري ته په انګلیش کې وایي سټرابري. ام ته په انګلیش کې وایي مینګو. انار ته په انګلیش کې وایي پوموګرینیټ. شفتالو ته په انګلیش کې وایي پیچ. ویډیو لایک کړئ او د نورو درسونو دپاره موږ فالو کړئ.